دی بور سره خبره کوي چې زموږ دی موار دی دی بور سره خبره کوي او ری دی چې ور سره خبره جوړه کړه موږ په دی باندې دی ما دی او ری زم را بیر شو نو ځل باندې کوي کوي نو مو نقصان دی موږ نه غلي دی زما را ورسي زم موار سره را وړي بیا د ګرځي بل مو نه بل خدای به خیر کی زم موار سره را ورسي او زم موار خبره کوي روډ بکولاو چې نه ناس به سره پورې بناسي نه بل ورځ پورې بناسو بریم بروم کوڅه نه ده دادی سی سی برا روان دی بس خبر نه کته باندې د جرازه نن درا قلم دی بلې چپ کې لاله ته تلاسه دي کنه بس بس په موږ کوم راځي په کم ځای کې کارته دي ته موږ د ټولو مردا من سبق را کړی وای پرې دا وې ته مان چې ټوپه کې مړه دا د دې نه وای بل غټه ټوپه کې ته مان چې نشتا تو دې ته وګوره بس دا به کم ځای کې پروت یو د سد لاس مړ دا زرا شه دې ته وسو ګوره ګرو ما ماته ته څه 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 کوي دې چا نه څه په کلی کې و ګور نه د دبل لکلي گوي درکې ان شاء الله یا گواد څه ضرورت دی یاره سبب بازار ودل تکي ماما زسه بسړې نه پرې دي چې مالې سړې نه راکړي کنه پرې دي به نه دا خلک انسانيت خدمت ته څوک نه پرې دي چا سره چې تور شپېلې یا خلک وخی داسې خلک خلک نه وخی دور دي كانوا جبنا جديده بارا ولا زدوا دي سي دي مورا ولا مورا بغلا روبي لا بابا ني مو نه انا مو واد دي زول انا كون دي لا زور زور ما بيزنا خرامي دي انا شیرا